امریکا د افغانستان بانک د شتمنیو یو برخه آزادوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د افغانستان بانک د شتمنیو د آزادولو په اړه له طالبانو سره د خبرو په نتیجه کې د دغه پیسو یو برخه آزادوي. د افغانستان لپاره د امریکا د ځانګړي استازي ټام ویسټ په مشرۍ امریکایي پلاوي د طالبانو د بهرنیو چارو او مالیې له سرپرست وزیرانو سره په تاشکند کې د افغانستان بانک د $3.5 میلیارډ په اړه خبرې وکړې. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت له خبرپاڼې سره سم دا اقدام په افغانستان کې د بشري بحران د مخنیوي لپاره شوی او متحده ایالاتونه هڅه کوي چې دا بهیر چټک کړي. له بلې خوا رویټرز خبري اژانس وایي چې لا هم د دواړو خواو ترمنځ د افغانستان بانک د شتمنیو د آزادولو په تړاو اختلاف شته. امریکا هڅه کوي چې په افغانستان بانک کې یو وجهي صندوق جوړ کړي او یو بهرنی درېیمګړی لوری یې اداره کړي. ټام ویسټ او د افغان ښځو لپاره د امریکا د حکومت ځانګړي استازي رینا امیري تېره اونۍ تاشکند ته لاړل چې په دغه ښار کې د افغانستان په اړه په کنفرانس کې د ګډون ترڅنګ له طالبانو سره د افغانستان بانک د شتمنیو په اړه خبرې وکړي. قدرمنو لیدونکو، تاسو د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ خپل نظریات له موږ سره په کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.